خو مطلب دا خبر دا دے احساس خو سرشتے کنا بالکل جڑا جی مال جڑا راضی دا خبر رشتہ دی کرا بند کدا کہ بر را بسم الله الرحمن الرحيم سلامونه ملګرو ستړي مشي ډیره موده پس مو مشر په لاس راغلی دی پنجاب نه راغلی دی سواد ته کړه راوړي او ما وی چې څه لړ شو اته خبرې مبرې به وکړو که څه شعرونه یې لیکلي وو تازه ډېر انکار کوي چې نشته خو زه ګورو که نه چې څه ناڅه تېنه ریکارډ کړو تاسو دپاره او نورې عام څه خبرې به وکړو د ژوند په اړه باندې نو راسره اوسئ مشر سلامونه یوول ملګرو سره دعا سلام کوي بیا به خبرې وکړو ملګرو السلام علیکم درمان صاحب بار بار دغه کوي چې یاره تاسو یو ویډیو بل څه پروګرام وکړو او ملګرو ته پیش کړو نو زه خو یو ساده ملنګ سړی ما انپړه لما په څه خبرې او څه به پروګرام یې خو نه د ده په فرمایش باندې چې نه ملګري تا خوښوي او عوام تا سره مینه کوي نو په دې وجه بیا تاسو سره یو پیره بیا مخامخ یم مشر تاسو مستقل رالی دلته سو کړم نه مستقل خو نه راغلی خو دا کور والا نه جوړه اکثر نه دلته کې راغلی لونه دي ها خپل خپلوان دي نو دې ګولی باغ کې ولما کور واغست نه دا ګرمي موږ دلته تیر کړه اوس خو بیا ټک کیو ها خو نه چې کله ساډو به شنه دلته دی خپل خپلوان له دل راول کنه ها او وخت به تیر شي نه ابي څنګه بیمار ده ولې سم مسله ده واه غیتا د دې دا مړی کې پټه لګی ډاکټر وته وای او دا زنګنانې کار نه کوي ملا پټې هم خرابې دي نو د علاج کمی خو نشته نه بالکل هر څه خدای ډېر کړي دي خو د کومټسونو کې زه بعضې ځای کې ګورم نو بعضې سلو کې یو کومټس داسې راشي چې بابا د خلکو ته ولې دا پریاد کوي د خلکو د مخې دی ولې پریاد کوي نو سوال دا پیدا کیږي چې که دا پریاد او دا خاو بد دی دنیا ته نه په مخې کوي نو بیا نوح علیه السلام څه کار و چې د کینان کسه دې ځای ته راورسېده بله خبره دا ده چې دا خلک وایي چې ده سره دی په مال برابر دی کله چې سړی دې عمر ته ورسي نو ده ته د دولت نه د خدمت ضرورت وي او خلک چې بچي غواړي نو د دې ورځې دپاره چې یاره کله زه کمزوری شم ولی چې کم خدمت چې مور له زوی کولی شي لور وله کولی شي هغه عام سړی نشي کولی بالکل نو ما ته د دولت ضرورت د خدای فضل دی نشته داسې مالدار هم نه یم او داسې ډېر دغه هم نه یم خو هغه دوه ټایمه ډوډۍ خدای پاک ښه په عزت راکوي قارون هم رمال شته خبره خو صحیح وکړه ها خبره خو لږه صحیح ده نه نه څه صحیح ده مطلب دا دی چې خو محنت محنت شته کله چې محنت کوي نو خدا خو لکه د محنت کمایي ستاسو چاته لاس چاته لاس نه نسی نو مطلب دا دی دغه د خدای تعالی ډېر لوی پزل او کرم زه بل او سړي کو میټس کړو چې د په دې زوی چې شوی نو د په دې کې علما غ مرګرو چې هغه کم مایلس کړو نو دی وایي چې ګینه کې دا ښه کار نه دی زه هم وایم چې دا ښه کار نه دی خو خسرګان ګډول او ډمې ګډول ښه کار نه دی او کم د حجرې مجلس چې دی نو دا د پښتون زیور دی نو چې کله زما دوستانو په خوشحالۍ کې په هغه باندې پروګرام کاوه نو ما به هغوی ته څه وایي چې تاسو دا پروګرام مه کوئ نو دا بعضې سړی د حده ځان ډېر دینداره حسابوي نو په دې باره کې د روغاني صاحب یو شعر دی وایي په دین کې ورداخل شه خو چې شی په دین کې پاتې ته دومره ورداخل شوې چې ته پورې ووتې نو دا د هر سړي خپل یو معیاري یو خبره ای نو دغه ثقافت ته دغه د حجرې ډېرې مجلس دا خو د پښتون سره تړلی شی او بالکل او نه مشره ابۍ خو بیماره شوې ده که نه مطلب نو بچو تپوس کړی دی یا د هغوی سره مطلب تاسو سره بیا څه لاس کړی دی هغوی که نه یاره چې زما کشر زوی او اکرام نومې دی نه هغه هم داسې دی لوکوټې داسې دا ورانی به ډېر کول زه به ورته قارېدم او دا نور بچی چې زما نو دی نه زما ډېره تمه وه غټ غټ تعلیمونه پې ما وکړو او دغه شو چې یاره دا به په آخري وخت کې موږ له لاس راکوي خو هغه کشر هلک چې دی نو د هغې نه یې امید کیدای شي ځکه چې دا مورې بیماره وه نو هغه وایي زه پیسې والا درلیږم نو ما ته یې کور وي چې هغه پیسې رالیږي ما یې ورته وایه چې مه رالیږه ځکه مه رالیږه چې
اکمو چې تعلیمونه کړی دی او خې ډېر روپۍ وسره دی ناغو خو پسې منګه پرې خو دو بالکل او نو دغه لا منګه پرې خو دی نه یو نه دنه منګه پیسې چې والو سبب کو سبب کو واو خو بیا هم چې هغه ته پته ولګي دا چیرې زما د مور وینه نه جوړیږي او بې باره ده لس زر روپۍ یو راولېږلې او یو لاکې بیا راولېږلې هغه پیسې زموږ ته ضرورت نشته خو مطلب دا خبرې دا دی چې احساس خو سره شته که نه یاره جی ماله جړه راځي دا خبرې رښتیا دي که نه بند دي که نه کبره ده زړه چې درمن نشي ازار نشي خفګان نه راځي زړه چې درمن نشي ازار نشي خفګان نه راځي اسې د چا اوښکې پشلیدلې ګریوان نه راځي بالکل صبر وکړه د د ژوند په اړه درمان صاحب ما ته چې څه معلومات دي او څه خبرې دي او څه دغه دي د دې لږ علم او د دې لږې پوهې په درته زه دا وویم زه په یو وخت کې د ده ځای ته لاړم نو ما ده ته ووایي چې زه به تا یو کتاب لیکم ته خپلې یو لس پنځه غزلې وګوره او نورې پې زه به دا سریزه او خبرې او ټول ما ته څه وینا ته ضرورت نشته زه به په خپله ولیکم او دغه به کمه نو دا به زه وکمه بالکل او د کتاب نوم به کېدم د 2016 پرهاد پرهاد خو خلک وایي غری شروع کړی کوم ځای شروع کړی ما ته وښایه د چې کوم غرونه ورکړي دي ما د خدای پیغمبران وایي که نه چې داسې پلار ډېر کم پیدا کیږي درمان صاحب په پردی صوبه په پردي وطن په پنجاب کې په 50 کیلومتره کې بادرخان یو نوم پیدا کړی چې ته 50 کیلومتر لرې ځای کې ته د بادرخان نوم والا بادرخان خلک پیژني خلکو ځان له مشر کړی یم پښتنو هم او پنجابیان هم پنجابیان هم او پښتنو هم داسې پلار داسې نوم ګټل دا د ډېرو کمو خلکو معیار دی او ډېر کم به زه ویم چې دا یي یو داسې پلار پیدا کول خو افسوس او ارمان دا دی چې لکه په هغه دونه خبرو باندې او په هغه دونه قیسو باندې دی قبول نه شو چاته او چاته پلار نه شو دنیا ورته پلار ووي خو لکه خپلو خلکو ورته پلار ونه وي کم چې په دغه بچی و که نه او دا جړه گئی او دا پوزه چې دا تروه تروه کوي او دا په ما هم ډېر بد لګي خو دا ما چې ته اوس دا شعر ووي لکه دا خبرې داسې دي چې دا خبره کوي ته اټومیټک ژاړې دا بالکل دا جذبات دي سړی احساس دي که نه ته اټومیټک کله چې یو سړی د چا نه ډېره تمه وساتي که نه بیا وروستو هغه بدل شي دا جړه سړي له ورولي اوښکو ته مې وایي چې لږې ودرېږئ اوښکو ته مې وایي چې لږې ودرېږئ هسې نه رسوا مې پټه مینه شي خو اوښکو جواب راکړه مونږ سپین یو پرېږده وه چې نن خبره سپینه شي او چې دنیا ته ښکاره شي نو لکه ماته چې د ده په ژوند او د ده په علم څومره رڼا ده د دې ځینه چې دی ته د ده سرمایه یا 1.5 لاکه یا 1.5 لاکه روپۍ وه اوس په کروڑونو کې ده اوس په کروڑونو کې ده خو ژوند چې دی که نه ژوند خو اوس د هغه داسې شي چې اوس خو دی د بل محتاج شو مطلب چې چاله څه کول چاله چې څه کول نه هغه باغونه ټول وچ شو او دغه شو هغه خلک لاړه هغه په بل بل طرف لاړه او هغه هیڅ چا ورته پلار ونه وي او هیڅ چا ورته دغه ونه کو لکه دا دا یو ډېر د افسوس مقام دی مشر ما سره خبره کوله مطلب د کیمرې مخکې به دی یا کوله یا نه خو ماته دا خبره کړې وه چې مونږ په کله چې زمونږ غریبانۍ وه که نه نو دا د ماشین ته به دا لرګي وي به ما زما کور ودانې به ما سره په اوږه باندې ولاړه وه ولاړه وه بالکل بالکل وخت نه راتېر شوي بالکل راتېر شوی خلک د دې بچو د پاره د دې بچو دې چې دې شي ته ته دې پنجاب ته نه هلته واده دی هغې له ته او هلته د ده څه دغه و چې هغې له ته خو دې خلکو لی دا شی ډېر او که نه نو هغه هر یو هغه که تا د هر یو خبرې واورېدې که نه نو ما دې خدای غر کې چې لکه دې ته زامن نه وایي دې ته زیانمن وایي په اصلي نوم د دې زیانمن دي زیانمن دی ته وایي زیانمن دا زامن نه دي او دا زیانمن دی ته وایي نه دله خدای هغه زیانمن ورکړي دي چې اوس که خیریه او کنځل کو جو ماله خو یا به دا زامن له بشي ته د همدغه خار
دغه کوټی دا خو استاد جون نډیر زیات خبر دی دا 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 سره وخت نه ملګری دی دا لپاره دا یو بټن ستارم نشته ها او دا منګه یعنی اوډ کواله وتاړو وای لکه بالکل د ځوانې